Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to MS Office Doctor. Zain Staff Teacher Muhammad Imran. और नन बमू टेक्स्ट बॉक्स और यू ची पाए में स्टोर की टेक्स्ट बॉक्स सकर की सदा पर यूज की राजी शुरू जीवने डॉक्यूमेंट अखलम अब इंसर्ट तराजम टेक्स्ट बॉक्स दाल पर ये माने क्लिक की नता सर गोरी प्री डिफाइंड बिल्ट इन फॉर्मेट्स दी डिजाइंस दी लाइक अक्सर चिता सोचता बुक के गोरी सेट आर्टिकल वर्गड़ी भी या चलते डिफिनेशंस वगैरह वर्गड़ी भी नगे द पारा तासो द यूज कोड क्लिक की गोरी द बॉक्स तासो सराश त्या सब की तासो लिखल वाड़े द एग्जिस्टिंग टेक्स्ट खत्म कई और रैंडम पथरू पकी गोरी जो पैराग्राफ लिखल दा जमा दा डिजाइन या दा स्टाइल फखनो शो जराजम बल स्टाइल दीजे तराजम जे मात दा स्टाइल पका फुल लेफ्ट साइड तो गोरी पर पेज मारी फुल लेफ्ट दाचिम तरालू देखिए तासो से निकल वाड़े खुली मर्जी मुताबिक माग से रैंडम पथरू जब ये दो पैराग्राफ लिखम गोरी दामे न फखीगी जबल स्टाइल अलम इंसर्ट तक 11 आजम और चत इंग्लिश बुक्स की उन सरक्सल गोरी दास स्टाइल में दान आलम फॉर एग्जांपल इंसर्ट तक 11 आजम टेक्स्ट बॉक्स पर आजम और गोरी लांद राजी मुसरा दासी टॉप लेफ्ट दा दासी स्टाइल अलम दामे न फखीगी इंसर्ट पर आजम गोरी दीजिए कि तब सरा ډیر زیات سټایلونه دي چې کوم یو سټایل کوم ډیزاین تاسو په بل دوباره پکار وي هغه به سلیکټ کې کلیک دی کې مخامخ براشي بیا چې ته پکې څه لیکل غواړې پکې لیکلی شي که زه داسې نه غواړم چې خپل مرضۍ سره جوړوم او زه ټیکسټ باکس نه کار اخیستل غواړم نو ګورئ دا رنډم په ترو باندې چې کې څو پیراګراف ولیکل او زه غواړم چیرې په دې کې د سایت کول غواړم نو ټیکسټ باکس نو ګوري تاسو داسې کار اخیستی شئ لکه تاسو یو کمپنی لپاره پیج ډیزاین کوئ او هغه ټاپ کې دلته خپل لوګو یا مونوګرام غواړئ یا دلته فون نمبر یا فیکس نمبر دیږي کې غواړئ نو ګوري تاسو انسرټ ته راشئ ټیکسټ باکس ته راشئ دا دې ډرا کلیک کړئ دیږي کې تاسو لوګو مونوګرام وغیرہ غواړئ نو ګوري دا مې ډرایو کړو دې سره اتوماتیکلی دا فارمیټ ټیب راشي شیپ فل ته راشي او دا دې ګوري پکچر دا غي لوګو مونوګرام چې هر ځای کې وی لکه دې تر اعظم او د شیکاګو یونیورسيټي لوګو ګورم هغه په دې انسرټ کوم نو ګورئ دې کې موږ سره د شیکاګو لوګو دا او دې نه تاسو انسرټ کړئ دا ګورئ دې ته راشي بیا که تاسو دې کې نه خو خلک اردو کې دا لوګو لیفټ ته وی دي کې دا رائټ ته وی او انګلیش کې लेफ्ट ته وي ټیکسټ باکس دا فائدہ لري چې تاسو دا ډیټا یا پکچر اسانۍ سره د یو ځای نه بل ځای ته کولای شئ ریسایزینګ هم کولای شئ وی کوي دا چې د خپل مرزي مطابق د خپل ضرورت مطابق کوم ځای کې چې تاسو پلیس کول غواړئ کولای شئ زم چې د سنټر کې وکړئ یا هم دلته لیفټ ته وکړئ دې ځای کې زه د فون یا د فیکس نمبر غواړم نو ګورئ دا ډرا ټیکسټ باکس دی او دې ځای کې زه داسې ډرا کوم Sort of dije ki email de ya website de website sort of for example say sikas.edu.pg the actual address or publish ya zagwanam china dije ki zamu phone ya fax number no dra text box to dije ki the actual fax number work on the 527 663 for example دا مې ورکو تاسو په نشي برا لاندې مکول شي بارډر لا کلر ورکول غواړئ د دې نه شیپ اوټلاین دی دا وګورئ دا سه اوټلاین کلر ورته ورکړئ یا تھکنس زیاتوي سټایل په اپلای کوئ د دې نه ګورئ دا بارډر تھکنس زیاتېږي دې کې سټایل دی او دا سیستم غواړئ دا تاسو اپلای کوئ شي نه مې په کار اوټلاین ختم کا دې کې نو اوټلاین دا د ټیکسټ باکس یوزینګ دې نه علاوه تاسو دا سیم کولای شئ چې فار ایگزامپل اکثر موږ سی وی کې موږ ته پکچر پکار سی وی کې موږ ته پکچر پکار وي هغه تاسو دې کې انټر کولای شئ لکه زه دې کې ولیکم سی وی سنټر ته مې کو ټیکسټ سایز مې د دې نه لږ زیات کو او زم چې دې سره رائټ ته دیږي کې د زما پکچر ګور انسرټ تر اعظم په ټیکسټ باکس کلیک کوم او ډرا ټیکسټ باکس دیږي کې ټیکسټ باکس
زم دي ځکه د زما پکچر یوز بیا هغه شیپ ته لاړ شي پکچر ته لاړ شي کوم ځای کې چې تاسو سره پکچرز پراته وي هغه پکچر یووالی او د دې ځای نه انسرټ دا ودې دا سی وي کې تاسو د پکچر ضرورت وي هغه هم پکې کولی شي دې ځای کې مې پکار رائټ سایډ نه پکار دی داسې مووي کې دی پای راوړل نو دا د ټیکسټ باکس یوزیج دې نه علاوه موږ داسې هم کولی شو انسرټ ته رالم یو ټیکسټ باکس راواغوست او دې ځای نه مې داسې کلیک اینډ ډراپ او بیا راځم ډرا نه یو بل ټیکسټ باکس له هم داسې کوم ځای د دې دواړو درمیان کې لینک جوړوم نو دې باندې کلیک کړئ او کریټ لینک او دې دویم باندې کلیک کړئ اوس ګورئ تاسو چې دې کې څومره لیکل کوئ چې ټیکسټ ایکسټرا کېږي ایکسټرا ټیکسټ اتوماتیکلی سیکنډ ون ته ځي دا وګورئ دا لینک جوړول دي چې لکه دې کې زه ګور رینډم په تری یو پیراګراف لیکم ایکسټرا ټیکسټ اتوماتیکلی سیکنډ ون بیا دې له تاسو دا ټیکسټ ډایرکشن چینج کولی شي لکه دې کې وایي چې دا ټاپ ټو باټم دی یا باټم ټو ټاپ دی یا لیفټ ټو رائټ دی دې ځای نه علاوه تاسو دا کلر ورکولی شي کوم کلر هم دې کې خوښ دی دا ټول کلرز دي خپلې مرضي کلر والی دا هم نه خوښېږي د دې ځای نه کلر فیلینګ کولی شي یا آوټلاین بارډر وغیره دا وګورئ دې ځای کې دا لایټ اینډ ډارک ټیکسچرز دا پیټرن آلریډي تاسو ویلي دي وګورئ دا دې ځای کې زه داسې نه غواړم پکچر پکې غواړم نو ګورئ ټیکسټ باکس کې پکچر هم انسرټ کولی شي بیکګراؤنډ ته پکچر فرنټ ته مې ټیکسټ اوس نه ښکاري نو ټیکسټ له تاسو کلر چینج کړئ لکه زه راځم هوم ته او ټیکسټ له کلر ورکوم لایک بلیک ورکوم یا وایټ ورکوم یا بل داسې ډارک کلر چې په دې باندې د پاسه ښکاري دا هم پکې کولی شم دا فارمیټ کې د دې د ټیکسټ باکس دا بیا چینج شیپ چینج کولی شي د ټیکسټ باکس داسې چینج کړئ دا ټیکسټ باکس زوالم د دې شیپ چینج کوم داسې ایجز کې ګورئ راوند شي داسې مې نه دی خوښ زه ورته وایم چې دا فار ایگزامپل داسې مې خوښ دی دا شیپ مې نه دی خوښ فار ایگزامپل بل شیپ وخوښېږي نو د دې ځای نه تاسو د دې شیپ چینج کولی شي چې کوم شیپ هم د دې خوښېږي د ټیکسټ باکس شیپ تاسو اسانۍ سره چینج کولی شي زه نه ریکټینګل مې پکار دی داسې والا واپس شیډو افیکټ د تاسو الریډي پکچر سره ویلي دي هماغه دي دا درته زه نه ریپیټ کوم الریډي ولې دا 3D افیکټس دي د کلر ورکولی شي کوم کلر ستاسو خوښ دی ډایرکشن وغیره لایټنینګ وغیره دا ټول په دې کې تاسو سرفیس وغیره دا پوزیشنز دي ویلي وو الریډي پکچر سره دا زه نه ریپیټ کوم نو دا د ټیکسټ باکس یوزیج تاسو پکې د خپلې مرضۍ ډیزاین هم جوړولی شي لکه یو ښکلی غوندې کې ډیزاین جوړوئ ډیزاین وګورئ زه یو ټیکسټ باکس والم داسې دې ځای کې دې له کلر ورکړم بارډر یې نه غواړم نو دې ځای نه زه ورته نو آوټلاین بیا د دې بله کاپي جوړوئ نو په دې ایج باندې ته کلیک کړئ او کنټرول بټن هولډ ډاون ونیسئ ګورئ د دې دویمه کاپي جوړه کړئ دې له کلر چینج کړئ شیپ آوټلاین دا مې ختم بیا په دې کلیک کوم او د دې یو بله کاپي جوړوم ګورئ کنټرول بیا هولډ ډاون ونیسئ او داسې یو بله کاپي جوړه کړئ دې له بل کلر ورکړئ شیپ آوټلاین دا ختم کړئ نو ښکلی ودرېږي ډیزاین پکې تاسو جوړولی شئ ټایټل وغیره وغیره چې څنګه ستاسو خوښ وي دې کې مختلف یوزیج تاسو د دې کولی شئ دا ټیکسټ باکس و نن دپاره همدومره کافي وو امید دی چې تاسو به پوه شوي وي نیکسټ لیکچر کې به انشاء ملاویږو تر هغې پورې مې په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان